د خوست په ځاځي میدان ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ د فرضي کرښې اړوند سیمه کې نښته رامنځته سوې. دا لومړی ځل نه دی چې د دواړو خواوو ترمنځ نښته کیږي، بلکې له دې وړاندې هم ورته نښتې سوې دي. سلامونه، وخت مو په خیر. دا د نن خبره، د نن شپې په نن خبره کې پر همدې موضوع باندې دوه ډېر قدرمن میلمانه، هر یو ښاغلی جاوید مختار سیاسي شنونکی، او بل ډیر قدرمن میلمه مو ښاغلی نثار احمد شیرزای سیاسي او نظامی کارپو. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته ښه راغلاست. ویم په پیل کې ښاغلی شیرزای، ښه راغلاست. د فرضي کرښې اوږدو کې د پاکستان له لورې جګړه په څه معنا؟ لطفی صاحب، درود و حرمت خدمت خودت، مهمان برنامه، همکارای تکنیکی شما، ملت نجیب افغانستان. شما ببینین، پاکستان یک تجربه داره از گرفتن آید و گرفتن آرامش و چی گونه از نوامنی افغانستان استفاده کنه به نفع خود. در 45 سال پاکستان از مجرای رشد توریسم، از نوامنی افغانستان، از ایجاد گروه های توریستی و از ایجاد جنگ های رتا زرگری میشن نام شما، از این طریق تانسته که در منطقه خود به مسابه یک مهره بسیار خطرناک نگاه کنه و به بم اتم رسان و به این شکل فوج خود و وطن خود اینا آباد کردن و اینا یک اقتصاد خوب. اما در سالهای آخر میبینیم که پاکستان یک اقتصاد ورشکسته پیدا کرده، دنیا از پاکستان رو گشتانده. همین بزنس که داره به نام توریسم اینمی از اختیارش برآمده، حتی همون برنامه هایی که خودشان در چوکات همون گروه در ایجاد گروه های توریستی داشت، همین به نقص خودشان تمام شد. اما تلاش کرد که آله در سه ساله که در افغانستان طالبا حاکم شده، در این حالت هم تلاش میکنه که با ایجاد جنگ های ساختگی، حتی جنگ های عمدن اینا سازمان میتن تا افغانستان ناامن نشان بتن و باز هم تجارت کنن به نام مقابله با توریسم و از قدرت های بزرگ باز هم باجگیری کنن و همو موقف را که به نام رشد توریسم و ایجاد گروه توریستی در منطقه داشت، اونمو جایگاه خود پاکستان حفظ کنه و از همو طریق همو اقتصاد و شکسته خود اینا دوباره ترمیم کنن. و در سه سال هم که اینا در خط فرضی اینا به عملات را انجام میتن، این عملات قصدن برنامه دستگاه استخبارات پاکستان است، به اساس یک برنامه بسیار سنجیده شده چنین اعمال انجام میتن. شما ببینید، گاهی در تورخم، گاهی در چمن، گاهی در فلان یک منطقه، گاهی در زازی میدان، در هر منطقه خط فرضی اینا گاهی چنین عملات را انجام میتن و حرفش هم میمونن که گویا از طریق افغانستان بالای ما حمله شده، در حالی که افغانستان اونقدر دچار پرابلم های خود است که هیچ به این موضوعات افغانستان فکر نمی کنه و افغانستان در جایگاهی نیست که بتانه همسایه خود را ناامن بسازه. زیاد مننه که مختار صاحب شراغ لاسترین شپی در این خبری ته. اصلا در پاکستان هدف سدی په دړه ول بریدونو د لوی چشتن تعالی په سپیچلی نامه تر ټولو مخکې لطفی صاحب ته، محترم شیرزی صاحب ته، او د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات. سلام ډیر مننه. پاکستان همیشه د افغانستان په وړاندې دوه مخي منافقانه او مغرضانه سیاست مخته وړي. بله، په نړیوالو مطبوعاتي کنفرانسو کې، په نړیوالو غونډو کې یو ځای د افغانستان طرفداري کې، بل ځای د افغانستان سره مخالفت کې. بله، یو ځای د افغانستان کې ثبات او امنیت غواړي، بل ځای په افغانستان کې ناامني او نارامي غواړي. بله، یو ځای په افغانستان کې وایي چې باید په رسمیت وپیژندل سي، بل ځای بیا وایي چې د ښځو حقوق دي، بشري حقوق دي، پلان او پلان دلته نه عملي کیږي نه تطبیقیږي. نو پاکستان په افغانستان کې استراتیژیک عمق غواړي. بله، یعنی پاکستان غواړي چې د افغانستان پر سیاسي، نظامی، اقتصادي حالاتو باندې پوره کنټرول او تسلط ولري. بله، مثلا په سیاسي لحاظ دی غواړي چې د افغانستان حاکمان، د افغانستان مشران د دوی اطاعت وکړي، د دوی هره خبره ومني او دغه په اصطلاح د دوی ټول خبرې عملي کړي چې کوم غوښتنې لري. په نظامي لحاظ پاکستان هم پخوا هم اوس هم په راتلونکي کې یوازینی موخه دا ده چې افغانستان دومره قوت باید ونه لري چې پاکستان ته ګواښ شي. دلته یو نظام وي، دلته داسې قوت پروت وي چې زموږ د غوښتنو، زموږ د ارمانونو، زموږ د سیاست پر وړاندې یو خنډ وي. او په اقتصادي لحاظ پاکستان همیشه دا غوښتي غواړي چې افغانستان د پاکستان لپاره یو مارکیټ او بازار وي. همدارنګه د افغانستان اقتصادي تړلتیا پر پاکستان وي. نو پاکستان هیڅ وخت
زموږ دوست نه و، نه همدی، نه به هم وي. او یو ضعیف او کمزور افغانستان همیشه دی غواړي. بلې، همدا پاکستان چې په ټوله کې په ټول تیر سوي لسیزه کې د افغانستان په ورانی کې ویل کېږي لاس درلود، داسې ویلی سي چې اصلا د دې هغه اهداف چې نه غواړي افغانستان مخ ته ولاړ سي، د افغانستان پرمختګ نه سي زغملی، یا نه سي دا هم نه سي زغملی چې په افغانستان کې امن وي. د دې د اهدافو چې په افغانستان کې لري یا کوم پلانونه لري، د دې د اهدافو د شنډولو او د لمنځه وړلو لپاره څه اړتیا ویني؟ د دې د لمنځه وړلو، شنډولو او د دې د اهدافو د خونسا کولو لپاره، بله، د افغانستان لپاره لازم ده، خصوصا د اسلامي امارت لپاره، چې یو قوي نظام جوړ او تاسیس کړي. بله، که څه هم موږ یو قوي نظام لرو، بله، خو باید لا تقوی سي او لا د دې د قوت لپاره کار وسي. همدارنګه د افغانستان ولس باید خپل دوست و دشمن وپیژني، د اسلامي امارت تر څنګ ودرېږي او همیشه همکاري ورسره وکړي. بله، او همدارنګه زموږ ټول افغانانو لپاره، په مجموع کې ټول افغانان، هغه کسان چې د اوسني نظام مخالفین دي، بله، که څه هم دشمنان نه دي، مخالفین دي، د هغو څخه زموږ غوښتنه دا ده چې د خبرو د لارې، د ډیپلوماسي د لارې، د قومي مشرانو، علماو په سپینږرتوب سره د اوسني نظام سره کښېني، تفاهم ته ورسېږي، خپل مخالفتونه پرېږدي، څو یو پر ځان بسیا باثباته او مقتدرو کوي افغانستان ولو. بله، زیاته مننه کوم ښاغلی مختار، بیرته به راسو تاسو ته. شیرزی صاحب، په ټوله کې پاکستان چې کوم اهداف لري افغانستان کې، د دې اهدافو د له منځه وړلو لپاره تاسو مخکې اشاره وکړله چې د لسیزو راهیسې همدا پاکستان د افغانستان لپاره د سردرد مثال لري، یا مثلا د سردرد دی، څه ډول باید د دې اهداف له منځه یوړل سي؟ څه غواړي اصلا پاکستان؟ هغه څه چې دی غوښتونکی دی، د څه په لاټه کې دی؟ ببینین، ابتدا باید فکر کنین که پاکستان ای حرکات را که علی افغانستان انجام میده، در این نقش خود پاکستان یا هدف از هدف خود پاکستان کرده، اهداف استخبارات های بزرگ است. پاکستان در منطقه به خاطر تطبیق اهداف استخبارات های بزرگ، هم بالای افغانستان هم بالای کشورهای منطقه فعالیت دارد. بله، اگر شما فکر میکنید که مصارف همه گروه ها را، ایجاد تروریسم و همین در 45 سال که کارهایی را یا اعمال را، حرکات را که پاکستان علیه افغانستان و اقتیاد کشورهای دیگر در منطقه انجام داده، این را به مصرف خود از بودجه خود میکنه، چون این نیست. پاکستان استخبارات های بزرگ در منطقه علیه افغانستان حال استعمال میکنه. بله، و یگانه موری که تانست اما اهداف استخبارات ها در 45 سال گذشته بهتر و خوبتر انجام بده، این پاکستان بود. حتی من اطلاعاتی دارم همین حاله، در این یکی دو ماه دیگه، حتی تقریبا دو سال میشه که در بخش مخالفین طالبان پاکستان بسیار فعال شده. حتی در دو ماه سه ماه گذشته پاکستان تلاش کرده که یک تعداد به نام خیزش های مردمی یا مقاومت، بله، حتی پول توزیع کنند. همین حال در شرق افغانستان گرفته تا غرب، در قسمت های هرات، اینجا افسرهای پاکستان با یک آدم و مورایی که رابطه های سابق داشتن با اونا تماس دارن، اینا پول توزیع میکنن به نام خیزش های مردمی را دوباره نمیال، در صدد ازی هستن که جنگ های داخلی را در افغانستان دامن بزنن. و شما فکر که وقتی که اینا پول توزیع میکنن برای کماندورای دیروز، این پول پاکستان نیست، این پول استخبارات هاست که با پاکستان میته، و پاکستان از گوغدوزش را به قماندانا میته در مقابل یک پول ناچیز. مورایی که دیروز در خدمتشان بود اونا را دوباره میخره و تلاش میکنه در افغانستان جنگ های داخلی را باز دامن بزنن. به آن پاکستان از نامی افغانستان راحتی خود دید و این تجربه را کرد در 45 سال گذشته، از این را پول پیدا کرد. و حالی که دوباره باز چون این اگر حرکت انجام میته و باز به نام مقاومت یا به نام از اینکه خیزش‌های مردمی یک تعداد مردم و قماندان ها را تحریک میکنه و پول توزیع میکنه، هدف از این است که امو هر آن کسی که در افغانستان میتونه مؤثر باشه، و اینا دشمن کادرای ماست، اینا دشمن مبارزین ماست، اینا دشمن های انسان صادق وطن ماست. شما اگر فکر کنین بدل سوزی پاکستان چنین یک کار را میکنه به نام مقاومت یا خیزش های مردمی مردم را تحریک میکنه، ای از روی دل سوزی و یگان شایدونی نیک چاست، یا بدن غلط است.
بله تلاش پاکستان همی بود که هم زراعت ما را در 45 سال سبوتاش کرد، هم معارف ما را سبوتاش کرد، هم سیاسیون ما را به یک شکل از اشکال در سیاست ما را سبوتاش کرد و حالی هم تلاش میکنن نخبه های ما را به این شکل از بین ببره و پاکستان بتونه با یک افغانستانی که کاملا ضعیف باشه، افغانستانی که هیچ جای نخبه نداشته باشه، افغانستانی که هیچ جای مبارز نداشته باشه، باید یک افغانستان پاکستان میتونه خوبتر و بهتر هم اهداف قدرت های بزرگ تطبیق کنه، هم به مرام و مقصد خودش که حاکمیت داشتن بالای افغانستان است نایل بیه. مختار صاحب په ټوله کې پاکستان ته مستقل ملک ویلی سو، که مستقل نه دی بیا د کوم هیواد لخوا حمایه کیږي؟ ډیره ښه پوښتنه ده. پاکستان چې په 1947 میلادي کال کې د انګریزانو د ظالمانه مغرضانه او منافقانه سیاست په پایله کې رامنځته سو، یوازینی علت یې دا و چې د افغانستان او هند ترمنځ یو بل هیواد رامنځته کړي. بله زموږ د افغانستان زیاته خاوره چې د ډیورنډ فرضي کرښه ده پاکستان ته ورکړه، او دا غځای مسلمانان د اسلام و مذهب تر ایوان لاندې د پاکستان د هند پر ضد پورته کړه چې تاسو مستقل دولت او حکومت ځانته جوړ کړي. پاکستان په اصل کې مستقل نه دی، مستقل حکومت نه لري. پاکستان بالکل د غرب بالخصوص د انګلیس و امریکا د اهدافو لپاره جوړ شوی. د کوم اهدافو لپاره؟ د سیاسي اهدافو لپاره، د نظامي اهدافو لپاره، د استخباراتي اهدافو لپاره. انګلیس سیاست هم دغه و چې هلته د یهودو په نامه دولت رامنځته کوي چې ټوله منځنی ختیځ ورسره ناارام دی. دلته بیا د پاکستان په نوم د افغانستان مستقله حکومت پر وړاندې رامنځته کوي چې دا بیا د هغه پر ضد راپورته شي. نو پاکستان نه دولت و نه مستقل حکومت دی، بلکل د انګلیس درته ګټو لپاره کار کوي. بله د کوم د انګلیس د کوم ګټو لپاره تاسو وایست چې مثلا د سیاسي استخباراتي او ځینې نور مسایل پیلن اوس پاکستان د کوم خاص د کوم ګټو لپاره لګیا دی؟ پاکستان حکومت پر دو برخو ویشل کیږي، یو ملکی حکومت دی، بل د پاکستان استخبارات یا ISI دی. بله د پاکستان ملکی حکومت اصلا په بهرنی سیاست کې رول نه لري. بله د پاکستان په ټولو بهرنی سیاستونو کې چې ډیر رول لري د پاکستان استخبارات یا ISI دی. نو دغه ISI چې دی په سیمه کې د ټولو نامنیو د ټولو هرج و مرج یوازینی لامل همدغه دی، همدغه ISI دی چې مستقیمه بودجه ټول هم د پوز د کده ISI د غرب بالخصوص امریکا ورکوي چې د دوی د اهدافو لپاره کار. بله ډیره مننه کوم شیرزی صاحب که زموږ غږ له ځان سره لرئ. داسې را ویلی سئ چې پاکستان چې د کلونو راهیسې ویل کیږي یا د لسیزو راهیسې ویل کیږي یا هم له کله چې پاکستان په سیمه کې جوړ شوی د ترهګریزو فعالیتونو لپاره په ټوله کې همدا ګاونډي شاوخوا یا په ټوله کې افغانستان باید د دې هیواد پر وړاندې څه ډول یو ګام اوچت کړي؟ ببینیم پاکستان زمانی که از این جدا می شد دنگر پی گاندی نمی خواهیم یاد کنم که گاندی برای سید قاید اعظم پاکستان گفت که تو یک جسم یک دست از بدن جدا می کنی، وقتی که یک عوض بدن جدا می کنی یک دست می مانه، این دست آستوستا و سرطان تبدیل می شد. حال دیگر واقعا پاکستان وقتی که جدا شده از امو آغاز تا به حال و مسابه یک دانه سرطانی عمل کرد. اونم اون حرف گاندی دقیق بوده که پاکستان حالا در منطقه به یک سرطان بسیار بدبو که تمام منطقه را گندش گرفته تبدیل شده. پاکستان ایجادش به خاطر اینمی تشنج میده و نگفته نمال شما پیشتر پرسان کردین از میمون که پاکستان مستقل است. پاکستان هیچگاهی مستقل نبوده و مستقل نیست. شما ببینین چهار قماندان قول اردویی که در فوج پاکستان است از طرف انگلیس ها باید تعیین شود. رئیس ISI از طرف انگلیس ها تعیین می شود. اما پاکستان شما ببینید سیاست خارجیش انگلیس ها تعیین می کند. سیاست داخلیش انگلیس ها تعیین می کند. اقتصاد پاکستان انگلیس ها تعیین می کند. هیچگاه پاکستان مالک خود نبوده. عوام پاکستان اراده ندارن، اختیار ندارن که در پاکستان حاکمیت داشته باشه. شما ببینید هر گاهی که بخواه قدرت های بزرگ به خصوص انگلیس ها بخواه یک حاکم پاکستان یا صدر اعظم پاکستان اینا کنار میگذاره.
قدرت و توانایی فوج پاکستان شما ببینید که براحتی میتونه که یک حکومت ملکی را نابود بسازه. لوی گریستیز پاکستان دست اول یا بازیگر اصلی سیاست پاکستان است که اون هم اونا از قدرت های بزرگ از انگلیس هدایت میگیره. تمام نراکین بلند رتبه فوج پاکستان شما ببینید در انگلیس و کانادا اینجا شهرک دارن، از اونجا تاثیر کردن، باید از اونجا فارغ شوند. بنابراین پاکستان نه مستقل بوده، نه سیاست خارجیش مستقل است و نه پاکستان به خاطر از این ایجاد شده که در منطقه به مسابقه یک کشور با امن با سایر همسایه‌های خود در یک چوکات قوانین بین المللی مطابق همون حسن همسایه‌داری برخورد کنه. شما ببینید بنگلادش از پاکستان متاثر است، هند از پاکستان متاثر است، امیال چین هم دوستی داره هم حراز داره از پاکستان. بله. افغانستان سالا از پاکستان حراز داره. به این شکل حتی آسیای میانه و در کل در جهان اگر شما برین وقتی که با این پاکستانیستین شما را به اون معدمای پاکستان به نام دهشتگرد میشناسن. این همه نتیجه سیاست های خام و مستقل نبودن پاکستان است که پاکستان نتونسته برای ملت خود، برای مردم خودم خدمت کنه و همون حرف گاندی باز تکرار میکنه زیاد من و مسابقه یک دانه سرطانی در منطقه عمل میکنه. دیر من کوم شغل مختار ویلکیر پاکستان په سیمه کې د سرطان دانه یا په سیمه کې د ټولو هیوادونو لپاره د سر درد څه ډول ډاکټر ته اړتیا لري یو او څه باید وکړي د افغانستان اسلامي امارات د دې پر وړاندې تر څو برید هر ځل برید هر ځل برید پر وړاندې باید څه ډول سیاست غوره سي د اوسني حکومت لخوا؟ د اسلامي امارت سیاست بالخصوص بهرنۍ پالیسي د ټول نړۍ سیمې او ګاونډي وادونو پر وړاندې واضح روښانه ده. بله. اسلامي امارت وایي موږ د هیڅ هیواد په کورنۍ چارو کې مداخله نه کوو، موږ د نړۍ د ټولو هیوادونو سره تعامل غواړو. بله. همدارنګه موږ د هیڅ هیواد د مخالفینو سره مرسته او کومک نه ده کړې او نه هم په موږ مربوط کیږي. بله. نو اسلامي امارت پالیسي د ټولو نړۍ بالخصوص د ګاونډي هیوادونو پر وړاندې واضح او روښانه ده او مثبت تعامل غواړي، لکه څنګه چې اسلامي امارت د نورو هیوادونو په کورنۍ چارو کې مداخله نه غواړي، همدارنګه د دوی څخه هم غواړي چې د دوی په کورنۍ چارو کې مداخله ونه کړي. نو د پاکستان لپاره زموږ نظام باید د هر عمل په مقابل کې عکس العمل شته. د پاکستان د هر عمل پر وړاندې باید زموږ حکومت جدي عکس العمل وشي. بله. زموږ حکومت باید د پاکستان ها کم استخباراتو لوبې چې دي زموږ پر ځینې ولایتو باندې نظامي عملی کوي، د ترهګرو تر عنوان لاندې یا د ټي ټي پي تر عنوان لاندې یو بهرنی استخباراتي قسم په افغانستان کې شتون نه لري، نام کم ډله ټپله شتون لري. نو د اسلامي امارت پالیسي د ټولو په وړاندې مثبت. بله، ډیره مننه کوم استاد څخه جاوید مختار صاحب چې زموږ سره مګډون کړی وو. شیرزی صاحب په لنډو کې راته وویل چې ټي پي چې د پاکستان خپله کورنۍ مسله ده، مخکې باز کې اشاره وسوله د خبرونې د میلمه لخوا، ټي ټي پي چې د پاکستان خپله کورنۍ مسله ده، پاکستان چې په خپله د اقتصادي ستونزو سره په پراخه کچه مخ دی، پاکستان کې چې اوسنۍ ناامني شتون لري، کله کله پاکستان دا تور پر افغان خاوره راړوي، همیشه نه یوازې د اوسني حکومت په وخت کې، په تیرو حکومتونو کې هم دا ستونزه وه چې پاکستان به ویل چې موږ ته خطر دی. په ټوله کې د دې ستونزو د هوارولو لپاره باید اوسنی حکومت څه وکړي، د افغانستان ملت یا د افغانستان ولس باید څه ترسره کړي؟ او تاسو به اورېدلي هم چې ټي ټي پي تېره ورځ دا ومنله چې موږ دا ټول فعالیتونه د پاکستان له خاورې کوو، نه د کومې بلې خاورې لخوا یا نه هم د بل چا خاوره موږ استفاده کوو. په ټوله کې پاکستان چې خپله ستونزه په خپله نسي هوارولی، د دې ناروغۍ د علاج لپاره څه ډول ډاکټر ته اړتیا لري؟ تاسو ورته د سرطان د ناروغۍ لقب ورکوئ، څه باید ترسره کړي؟ هغه ګاونډي هیوادونه چې د ده شاوخوا دي یا په ټوله کې افغانستان، باید د دې ګاونډي پر وړاندې څه ډول سیاست غوره کړي، څه ډول فالیسي غوره کړي، تر څو برید هر ځل برید هر ځل په برید کې کورنۍ خوږ، څه باید ترسره کړو په لنډو کې راته وایست؟ ببینید لطفی صاحب، اول خود دکتر پاکستان خود مردم پاکستان شده میتونه. عوام بلد. پاکستان که قربانی، یکی از قربانی های اصلی سیاست های غلط حکام پاکستانیست مخصوص فرازیاشان و استخباراتیاش، دکتر پاکستان خود عوام پاکستان شده میتونه. دوم، حکومت قوی که در افغانستان ایجاد شده که بالمقابل هر عمل پاکستان برش جواب بده، عین
کاری که خودش میکنه اونمو شکل جواب ده. در زمانهای دهه 50 یک بار در فرقه 8 قرقه یک تعداد از پاکستانی آمدن انفجار دادن. روز سیومش استقبالات قوی بود، بدبیر انتقام گرفتن، اما عملشان برایشان جواب بله. برای پاکستان روید بالمثل، روید بالمثل. وقتی ما میتونیم که ما یک استقبالات قوی داشته باشیم، یک نظام قوی داشته باشیم، یک حکومت قویه که همه اقوام در او سهیم باشن و همه اقوام افغانستان از این برنامه شیطانی پاکستان نفرت بله. دیر زیاد دارن. در اون زمان ما میتونیم حمله بالمثل انجام بدیم یا مقابله کرده. شاغلی شیرزی زیاد مننه کوم په لنډ څو ثانیو کې را سره خپل نظر شریک کړئ. و حرف مهم، ایجاد یک حکومت قوی مردمی، گفتم که همه در آینه خود ببینن و همه مردم افغانستان، تکرار میکنم، از سیاست های پاکستان خسته شدن. هرگاه همه اقوام در یک خورده حکومت باشن، زیاد زیاد مننه شاغل نثار احمد شیرزی د سیاسی او نظامی چارو کارپول ل اسکایپ د کرشی هندوستان څخه. ډیره ډیره مننه کوم شیرزی صاحب محترم، ستاسو څخه هم درنو لیدونکو، ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم. دا ودنن شپې دنن خبره.